زکچی بابی بده اس آرام کئی ته ترور جوړی دو والای او زنیا ماشوم بسوم رخکولی زم د دوانو تاسو بخپل ماشوم اونوی وینئ دی دنیا کی عزت دا هغه سړی چې چا سره پیسې حرم خټه کی کړی د کتابونو نو د ډیګرونا خدا نصیب زمون خوار دی او خوار بئی سلور پنځه سانی سانی دا وګوره سانی دا وګوره ستاس خرګنیلا ماسوم نه هر سر وړو شکر دې چې پوره شو هر سر دا دونه پیسې د کمیرا لی دې فکر ته مکوا دا ستا مسله نه ده د چاچی مسله و مالې راکی پیسې پوي شوې امی ما تاسو ته ویلم چې زما د حرامو پیسو هیڅ نه دی پکار نو مالا سوک در کوي تعالی او چاچی غخته نه کړی دا غیلم په دې پیسو ار سور کومګا پته نشته امی تاسو چاله خوشاله اخلي بس کته زما ستاره تقریر اورې دو شوک نشته د لکونو روپو سودا میروړ ستاره پارو ستا خبرې نه ختميږي مزغه خراب دستا د هیرا پلار وفات شوی دی ان لله و ان الیه راجعون خو زما خبره وره اوس زمونږ خلکو سره تعلق نشته امی په دکې د هراسه قصور دی شاهین خاله خو موږ سره دومره خوا او هغه خلکو موږ سره بد څه کړی دي بلکې تاسو هغې په بېزتې د کور اوښ کیو ته ته هغوی په سر ما سر خبرې مه کوه نو ښه به یې دله سانیې موږ د ټولو نه مالداره خلک یو ها او ته مالت د ټولو نه غریبانان خلک دي را خوش شي او ستا رشته دي غواړي دا د عزت خبره ده ها امی تاسو دا دومره لوی مکوې ځکه چې تاسو کم خلکو کې ما واده کوي هغه موږ د خپل خپو چې ترم نه غړي خپل خو دې مازغه خراب دي اوس مالم خرابه لیوانه جنې وای وای غنا ای ډیر وی غم دی ډیر وی غم دی شاینو خو بس الله دې صبر در کینو وای زمون روړ تا ګورا ټول عمر رفلی خزی اور بچو فرمایشو نه پورا کا او یا مونږ تا ګورا
مونگا آئے مونگ تا خود رور مک قتلم پر نصیب دشو آئے مونگا دور خلق زی دخبل بچو دا پارا تر اوٹے گٹن لا وائی غرم وائی زمونگا رور گو بدا خپلو خرچو زرد پرا دو خلقو خرچی پورا کولے مجھے آڑے دمڑی روح تے پھر ڈیر تکلیف رسی وائی لگ دے تو خوک ہو رہے تھا دے رستر کو کے سنگ ہو چشے وائی گانا وائی خورے کم کار چھ تالا کور پکار آغا مونگا کار ٹولو مرم چھ جاڑے کانا نو بیاب ہم کم بھی او خو گورا زمونگ رور سنگا پا محل کے کینو لے او چھ رخاون نا بغیر جن تیرے نو بیاب اتا تا پتا لگے وائی گانا سمانہ سیاد تکسان دے چاہ شوی دے ٹولو مر میں دے خاون نبا غیر جو انتیر کڑے دے زما وڑو دا خبال پلاش شکل ندی لی دلے او ما سر دا ملاوی دو نبا غیر تدی دنیا نے لارو وہی پلا جڑا بجانے خدا بنوے چی زما رور پتا بانے سم نے شنو کو ہر وقت سامانو نا توفے پلکولو روپے سلو سارو شزدہ ہاں جے دادم دلے جوڑ کو او مونگ تا گورا نقصان خود زمونگ کا شوی دے چی زمونگ دا گل پشار رور زمونگ نہ لارو وائی رو را وائی داستا سوچتے اگا خدا سو بیلالا دا بیٹو لومر یادی او والیم دا سو غوڑل چستا سوچ بیم نمانی آو آو بھائی روٹے خورے نہیں مگی زر بھائی لگا با مخاڑا لیوا ما ویل کنا چھ نہیں مگی زر بھائی دا دورزو نموسل ندی خوڑا لی زما دا خاطر رو خورے لگا شان در تمیویل چوکی نہیں بھائی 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 دا انکل کو ڈتو شو اس با تاس لندن تا سنگا جا تنگشم ستاسو نا ستاسو دا بکواس ہو رہی دونا استاد ضرورتونه پوره کولو نه خو بیجان ما داسې څه ووی د مېږو چینجو په شان به مړه شو ټول هېڅ به مو نه شي زموږ دغه اورېدل غواړې تا به شي هېڅ بېڅه تنګولو دپاره خو بیجان ما تاسو ته اخر څه ویلي دي تاسو په هر خبره په ما غوسه کوې ماله به جوابونه راکې تب ہمارا جواب نہ رکھے تا بس او اجن مس بھائی مکے وہ چھن دیکھ جواب دے رکھو بھائی داخل دل بند ول غواڑی بھائی بھائی نو واقع بھائی ولی مکے کن ولی نو واقع بھائی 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 مالے با جواب نہ رکھے تو بھائی جب یوگ دادا دا سو شو دا جب یوگ دادا چھائی نا اپاشا تا شجا Thank you.
خلاف قبوري ما معاف كي واسد ازو دبارا اسمو دكليشول اسمو دكليشول تاسو دبارا امي ما معاف كا سما بچي مجانا ما تستاغم معلوم دي بچي بدن اشتا سنه قسمت دي زمو مونږ چې سمره د مخ کتلو کوشش کوو هغه عمره شاته پاتې کیږو سوچ مې کو چې ته بهر لاړ شي کور کې به م خوشحاله راشي ژوند به م ښه شي خدای خبر چې قسمت کې م څه لیکلي دي زما ټول ارمانونه وران شو مورې هر څه خاورې ایري شو سمرا سره پاتې نشو هیڅ پاتې نشو हिरा हिरा बस चुप शा ताहो पे जड़ा जड़ा मैंने खपल जानो वजलो कम अज कम तखपल माशूम ख्याल खो साता सानिया तादे निश्ता पता ता माशूम वाली ना समाओ दा अबू यो دواز رشتوا اغم ختم شوا زستا پا جذباتو بانده پویگم و آخر انسان سا کولی شیئو انسان دا جون هر معامله کی بیوسا دی بس دا مخ کی سوچو کا سا سوچو کم دا مخ کی دا ابو دا تلو سرا شجام ټول خوبونه هغه سره لاړه ته ما ته سوایې زه هغه څنګه پوهېږم انسان صرف خوب لیدی شي او کېږي هغه چې څه الله کول غواړي ما د پاک الله نه څومره دعاګانې غوښتې وې خو زما یو خبره هم پوره نه شوه هرا دواګانې کله هم ضایع نه ځي اس قبول نشو اللہ بے سبل سے صورت کی قبول کی ثانیہ تب اس کلم پوئے نشے شجا ابو لدت لو دا پارا سومرا خوش آلو اس آغا سنگا مطمئنہ کم تولا تسلیو ارکا اور تخ بلم چرتا دا اللہ دا امید نہ بیزارا نشے گو رہی سا غل سنگا تسلیو ارکم آغا خوخ پل جابم پریخو السلام علیکم ابا وعلیکم السلام بچے خوشحال او ژوند دی اوسه اوف ډیره گرمی ده یار ستړی شوم نور وایا بچے جی آپ کے خو ایڈجسٹ ہوئے کا نا ہاں بابا شکر دے بوس ڈیر خدے زما ڈیر خیال ساتھی ہے شکر دے ابا ڈیر خزے کی جواب لے گی دو ڈیر خدا اللہ ڈیر شکر نہ دی لاکھ لاکھ شکر نہ اس گورا کا اللہ رب العزت اغواڑی کا نا نستا بابا مزہ مزہ ترکیم کی گی انشاءاللہ شجاع خو ڈیرا تھا دکھ لا تیرا
نوکری پر خود دا بار تو چکر کے. ابا ابا تاسو شجاع بھائی سر خبر ہو کے تاسو شجاع بھائی پوئی کے گورے داغوی دلندن تو چکم پلان ہو ہاں خو ختم شو ہے سمید نشتا اگوی تو وای چی کم نوکری چی پرخی دا غدی دوبارہ جوائن کی بچے کاغذ دا چاو منی کنا داغ پسر خو اس بس دا بار تو پیرے ناستے ما تا پتا دا باب او دا دے دے وجہ خوش شجاع بھائی دا ڈپریشن خکار شوے دے کنا تاسو گورے باب کچری دا سی حالو نو آغا با دیر زد ڈپریشن مریضم شی آغا خوستاسو ہر خبر منی تاسو آغا پوئی کے پوئی بے کما یو زر بے بیا پوئی کما اما تمنا چھ جوڑے کہو کب السلام علیکم رور وعلیکم السلام یار یو کب چھ خورا چھ دل در کوما بالکل خود تو ہول اندر روان میں شجار ہو رہا کل روانے گورا چیزی نو ہے گورے رورا بس صدر تو ہوئے دا کاغذونو پا انتظاروں التم ماما وفات شو پتہ نشتا سبا کی گئے دا خوڑیر بدو شو دیرو می دونے میں خوص اغم ختم شو خوا شجا رو را تزا کینا زل چای در اولو ما رورا بار روانے سا آو آو یار زماز خروا پا لندن کیو آغا اختم اس آغا وفات شو اس کو بللارم نشتا دیکھ دے پریشانے سا خبر دا نن سبا باہر تل سدون اگاٹا مسئلہ خونا دا بس چرتم چا ایجنٹ لے پیسی ورکا آغا با دی بار ہو دی کی ایجنٹ لے دا واخلا شجا رورا گرم گرم چے اس کا چی طبیعت تی خوشی مننا جی قسم پخدے چنور خوز خپل زوتا نشم کتی دو گوتے ما خیر ہو تو نو کریم لاڑا او د بہر تلو غ امیدم دو چا ورت ویلیو چ جذبات شی پکم خبره غرور کولو چ سم دستی نو کری پر خدا زک بار تنو ک وی زرا غلی وا بیا دے پر خو نو کری ون مون د سپات وچ فراز بمڑ کیگی یو خوز مگد غریبانان قسمت ارو خدائی کفر السلام علیکم وعلیکم السلام رضا بچی رضا طبیعت سنگ دے بچی سے خستا پخا افغان پوئے گا ماں ٹول جن چستا دھکم پلار دے دو امید اور مان پکڑو اغل دی دنیا نہ لاڑو اللہ تعالی استا مور اور رو لصبر ورکا نور بز سویم او بشیر تو شارا وستے آغا بلال را وستم دلتا چلار نیو سورت خبری تیرے کڑی مور سارا ما سوچو کچھ شجاو پریشان نزکا ززر رالم خد اکل بچے دیر دخو اکل شجاع دنه ننه دلالش شاباش جی سکینه پا جینه دوم را لوی خفگان را غلی ده که تا پسا مخلا خبره نکن و مکا و خوب خبره که خو نرمی را وسته شی دا تا خود چا دا خفگان احساسم نشتا امون؟ زمون پا ارمانون جو خوری وڑی دیگه خیر دیمون هم نشتا بس دخل کو غمون ده تخکار رو زمونگا نا تو خوچه خلا کلاوی ما بسن خلا یارا خونو
شجاع؟ شجاع؟ شجاع زما خبر خو اورم؟ غسل خانی دا نلکا بلا کل ٹکی گی جو اندے ہو سے بچے شجالا ہو درے سا نا آغا آفیس تا نزینو پا دی وجہ آغا لگ لیٹ پاسی اگورا کہ ویخوینو آواز کوردا خجی ٹکتا السلام علیکم ابو وعلیکم السلام شجاع بچے استاد بار تلوم ہمیں لکھو غصو ماں تا گڑا وڑا شانخ کاری زما مشورہ دا چی یو زر خپل دفتر تلار شا باس سر ملو شا اگتا واسو کا جتا لے دوبارہ نوکری در کی دا سوائے تاسو حبوس ولی تاسو تا پتہ نشتا سمر بدتمیزا ہو بے لحاظ انسان دے زوالی ورش مومینت زاری ورتو کم اخو دا بچی خو گورا کنا استا نوکری استا زر وطم دے استا مجبوریم دے دا پارا لار شے یو دل مجبوری دا کد وصلور خبر در تا او کی نواوی را بس تو خبری گرا تو خبری مکوا مقیم شجا ستا دلا سا بہر لانڑو زما دا وجی لانڑو خدای مکا والے فراز زما پا وجہ مڑ شو ابو بہر دتلو یو بلے طریقہ مشتا جنٹان دی چی خلق بار لی اے بچی دا جنٹان خوراتا موایا دیر خوار کی انسانان روزانہ خبرنا راضی اخبار اور ٹیلی ویژن کے دوی بارہ کے چکم تلوک کئی دوی بچی دوی رک کا منگ لدل تا سپورا رو ٹیم خدا نبار گٹھا میں نیزا پکار بچی سمچی وی ابو باہر خوب از خام خاضا اے زما بچی یوزل یوزل زما خبر او منا یو زل لار شا خپل افسر سر ملو شا یو زل یا اللہ رحم خیر خود انتا سو ڈیر پریشان اخکارے اس نشتہ بچے بس اسے ولی تاسو ما تخپل پریشانی ویلی نشی آزا پرون آدھا گاڑو شروم لورگلی ما توبا توبا گاڑی ہو دیر زیاد گران شوی دی ہو خیر اس حرس چی دی سائنی لہو بیو ہزار سی سی خون تا گاڑی ورکول واری کنا ابو کتا خبر تاسو ختم کندا بڑی رخوی مونگ سو دوم را بیزت اخل خونیو چیو طرف تدی اگی زنگ بیزتی کی او بل طرف تدی مونگ دا اگی دیماندو نا پورا کو شرم و کفادا
یو زل چی دا جنیاک ویدن ما تشی نو بیاور تا خرشتن نمیلاوی گی چه هر سوی زبر سانی وادو مل تکوم تاسو بیغم آشه مونگ با تسانی وادو دیر پا خطری که کهو ابو که مونگ دا سی زیادی او دا ظلم خلاف آواز زوشت نکو کنا نو لولو مم دا سی پا کور زلیگی چرا ہو با حمد کول پا کاری کنا تا بیار افپل لور پا بارکی حمدو کا سانیا زما لور دا سچی ما تا خخ کاری و ماغا بکوم تا پویشوی پی گورا بچی تا پریشانه که گما دا استا مثلا نا تا ناشتا ہو کخپلا گورا دا خور پزرکی خیر ما چوا سخرگانه که امدا سکی گی زا کالیش تا زم خبر وارا ستا وعده که دو والا دنو چوٹیانی واخلا پریگ دا دا کالیج مالیج دا وعده نزوری مالا دا تعلیم دی او زما اگزیم که دو والا دی گھنٹے میں اوشوے ملاوی گی نا باس باس بیزی دے اس دم رخبوں بیزی نی ولی نیم خبر سا تا کستا مازے لیلہ کئی حسی بیسا انتظار ما آغا تا ویلی خودی اس آغا بیزی دے نو زسا حکم او کتا بیزی نو بیا تا بلو رز راشا کزا پا بلو رزم رالم کنا بیا بم انتظار کم تاسو آغا تو وی چی زناستی مو ملاقات نفس بزم الا الا شجاع رورا تاسو دلته څنګه مو خو چې ته بوستلې په لندر کې بګرځي سیلونه بکې یار او یار بس هغه زما دا غسخر ډې ته شنو په دغه وجه اوس لږ مشکل دی ما ویلیو کنه چې نوکری بنه پرې دی ما ته څه پته و چې څوک په کله مري دا پاسه اوس هغه باس مرا سره نه ملاویږي شازی دا زمونږ زوړ ملګری دی کوشش وکړه چې سیب زره زر خبر وشي ز کوشش خو کوم سر وای ز بیزیم او فون بند کی غور ورته ته یار وی ته دی خیال دی هر څه پویګم ز دا د کسته داسې کوي ټیک ترورا هو په آرام سره خبر وکا سپ خپل له پریوتې خو نشم غور یار سوک چې د چان سره کار اخلي کنه نو په لهجه کې لګه نرمی راوستل پکاري په آرام خبر وکا یار میډم ډیره مهرباني به کتا سو ریلیکس یار نور تخی خبر دا اس دل دا میو باغونا او دا پیو نیرو نو خشتن جتال در کم چیز خر دی راشی زان سر سے سبزی مبزی روڑی نو زبی پخا کما او چی پخا کما نو تالم در کم زخ پلی کمری تارامو کا زربا پا جڑا شی چوگی ماغا دیو دغ دی یہ رخونو ما شم بے سکی گی مولے موسی بچوڑ کو آہ وارو را ما خام ملاقات کی گی آہ آہ درزب با انشاءاللہ کا خیری آہ روٹے با مخرم ولی با نخرم آہ اور آہ آہ امیدی کنا ٹھیک تا دلہ پا من آہ وایا مسٹر شجاع سنگ اے سر یو ریکویسٹ ہوتا ستا
ریکویسٹ او ماتا گورا تا ہڈے رگٹ گٹ خبر کولے لندن تا روان وے راغلے واپس سرا غزما د بارت لو کار اون شو زکما غختل چی خپل جاب واپس راشو تو لیٹر علی شجاع صاحب تو چلاڑو نو پنزوز دل تنور پگتار کو ولاڑو آگے کم یو لگولو سر خو زما زما ایکسپیرینس دے بدی خبر میں اسا دے اس موگا دا سرکاری نوکرے نہ سکدا سے خون شوخ کے کنا اسے پخبار کے خونو کرے راضی کنا باقی کے افلائیو کا او سوری زیو میٹنگ دروانے ما بخنا غوالم ٹھیک دا پلیز سر سر خبر خو میورے سو سروانے ما بیا بکتے شی السلام علیکم وعلیکم السلام راغلی او رالم ما دا لگا میں وروڑے دا انگور بانے اخرا یرا کمنگ اخرو او کو نخرو خو پدا سے حالت کی دا غی دا خوراک خیال ساتر دیر ضروری دی دیر خیال دی دا سر دا غنی از بین انگور او ولی نا دا خو وخوی دا غی دا خیال ساتلو دا غی غریب بانے خوری سا او دا غی خیال زکا ساتا چا غی سارا سارا ماشوم تم دا خوراک ضرورت تے سب اوکو پا دا سی ماشوم بانے چرا تلو نمخ کی پلار بی روزگار رکو او نکی امر کو استغفر اللہ العظیم سنگ خبرے کیا سکینے نوالی رشتیا نوے ما زتو وایا خدا خدای نه یرا وکا داس خبر کول وبانه تعالی شرم پکار دے هر سچ کیگی هم د الله طرف نه کیگی خزو می منلا کو ګورا دا خبرم سید کنا چې سما شومان داس وی چې راتلو سره کور کې خوشحالی راولی او سه دمر سپری چې دراتو نه مخ کې هر سه پسین لوکی خبردار کتا بیا داس فضل خبر اوخړي الله په داس خبرو خفکیگی دا پاسا روٹھے آرہ روڑا دا آوا اللہ پاک سے موک پا خبرو باندھے ناراضی کی گی اور دا موک چی سوکھا پکی نگوی تا خوڑو سوئی ہی سکینے تا تا پتا شتا تا تا سے احساسم شتا چی دا شاز رخا فکول لالا پنی سمرا غٹا گناہ دا آو آو زمونگا جی سکڑا خبکی نوگا پا اس کاتا کم ندی دا گناہ سواب صرف زمونگا پا رہ دی یا رخم گورا مونگ دا غیر ملکیانو سرکار کو آگی دیر زیاد محنتیان وی نروز تا گوری او نشپیتا ڈیڈ لائن از ڈیڈ لائن کار کار او بس کار سرکتا سو پا ما باندی باور کڑے دینو زبدا باور نہ ماتوم ان شاء اللہ گڈ ہانسٹلی اسپیکنگ آئی ہیو نو ریزن ٹو ایسکیوز ویلکم انمارٹ تھینک یو ویری مچ ویلکم شجا تاسو خپل ڈگریانه او سرٹیفیکیٹ والے ګوره تاسو مانه خفای او نه یارا تا نه مولې خفا کې ګمزه نن سبا خور سړی زمانه خپل ټول خلک مو زما خپل قسمتم ابو جی وفا شنو دی که زما سه قصور دی هیڅ قصور نشته ستا دا ټول زما د نصیب قصور دی دا دلته لیکلې زما بد نصیب کم چې بدلیږي نه شجاع تاسو داسې خبرې ولې کوې خراب وخت په هر چا باندې راځي تاسو همت مه بیلې یار د چرته نه راشي همت حوصله د کمزې نه روړم هیرا
نمس نو کریشتا اون چرته دوار تو امید هیڅ نشته یار هیڅ پاتې نشو تاسو ولې داسې سوچ کوئ اوس خو زموږ ماشوم راتلو والا دی او زه تاسو سره سپورې خوړلو ته تیار یم اوس خبره صرف زما او ستا پاتې نشوه شجا موږ له د خپل ماشوم دپاره د یو بل مرسته کول دي زما د مخکې لاره ډېره خرابه ده هیره راسره تللی شي زه تاسو سره چېرته هم تللو ته تیار یم شجا بره په سر تود نور لاندې په ځمکه باندې غني او کاڼي بیا به هم زیرا سره ستاسو قدمونه او ستاسو سوری چې ما سره وي نو زما په لاره کې ګلونه ګلونه دي کاش ما خپلې ښکلې خزیله واقعي خوشحالي ورکولی شوې کاش چې ما ستا په لارو کې ګلونه شیندلې وې ما دا هر څه کول غوښتل هیرا دا هر څه مې کول غوښتل خو ما ونه کړی شو تاسو داسې ولې وایې زه تاسو سره ډېره خوشحاله یم شجا نه ته خوشحاله نه چې ما هیڅ ونه کړی شو هیڅ مې ونه کړی شو خوشحال چلور ولا خبکی نو هغه بستا هر خبره ته غاړه کی دي سمرچ بت دا خفکی کنا اکو مستا کار زر کر زر کی دي